ایا رښتیا هم د کابل ښاروال د یوې ځوان نجلۍ سره د زنا کولو په حال کې نیول شوی دی؟ د چې حقیقت څه دی، حکومت ولې چوپه خوله دی؟ دلته یې له موږ سره په دغه ویډیو کې ټول حال کتلی شئ. درنو لیدونکو السلام علیکم، وخت مو پخیر. د پلازمینې کابل پر ښاروال داود زولتانزوی د جنسي ځورونو تورونه هغه وخت زور واخیست چې ده ته منصوبه یوه ویډیو په ټولنیزو رسنیو کې خپره شوه. خو اوس پوښتنه دا ده چې څنګه یو 68 کلن ښاروال په خپل دفتر او یا نورو ځایونو کې جنسي ځورونې ترسره کوي. خو که دا موضوع سمه وي او د کابل ښاروال داود سلطانزوی په جنسي ځورونکو او جنسي فساد کې ښکیل وي، نو د هغه امکاناتو ته په کتو ویل کېدای شي چې هغه به نور ځایونه، لوی کورونه، داسې ډیر ځایونه ولري چې دغه ډول جنسي ځورونې پکې ترسره کړي. هغه ویډیو چې خبریال ویبپاڼې ته د ښاغلي سلطانزوی نږدې کس رالیږلې، په ویډیو کې یوه ځوانه پیغله چې غالباً 40 کلنه به وي ښکاري. په دغه ویډیو کې څو پولیس او ځینې ملکي خلک هم ښکارېږي چې د ښاغلي سلطانزوی په دفتر کې ولاړ دي، خو په ویډیو کې په ښکاره ډول نه دي ویل شوي او نه هم ښکاري چې ښاغلی سلطانزوی دي د دې نجلۍ سره په جنسي ځورونو کې ښکیل وي. خو بل طرف ته بیا د کابل ښاروالۍ یو لوړ پوړي چارواکي خبریال ویبپاڼې ته وویل چې دا ویډیو د ځمکو د مافیا لخوا جوړه شوې تر څو په سلطانزوی باندې د خپلو غصب کړو ځمکو اسناد قانوني کړي. خو تر دې دمه دا موضوع پوره روښانه نه ده چې حقیقت څه شی دی. باید وویل شي چې د کابل ښاروال داود سلطانزوی څه موده مخکې هم د هغو پیسو په غلا هم تورن شوی و چې افغان حکومت د کورونا ځپلو لپاره ځانګړې کړې وې. هیله دې نه وي چې په دې وروستیو کې د افغان حکومت په دولتي ادارو کې د جنسي ځورونو راپورونه زیات شوي دي. څو ورځې مخکې په پلازمینه کې یوې پولیسي افسرې هم ادعا کړې وه چې د حوزې د امیر له لورې څو ځله له جنسي ځورونو سره مخ شوې ده. دا هم باید وویل شي چې تر اوسه د دې موضوع د رابرسره کېدو په اړه د کابل ښاروالۍ او د داود سلطانزوی څه نه دي ویلي، خو یوه لوړ پړي امنیتي سرچینې د موضوع حساس والي په خاطر دا تایید او نه تایید په اړه خبریال ویبپاڼې ته څه ونه ویل. خو دغه امنیتي سرچینې خبریال ویبپاڼې ته وویل چې ارګ ته یې هم د دې موضوع په اړه خبر ورکړی دی. دغې سرچینې زیاته کړه چې دوی څېړنه کوي تر څو معلومه کړي چې حقیقت څه دی. لیدونکو په دې هیله چې دا مطلب به مو تر پایه راسره لیدلی وي. که مو دا ویډیو خوښه شي ویډیو لایک کړئ سره او چینل هم سبسکرایب کړئ.